خورې لور خور د ورکړې شی دی، که بادشاهي او که فقیر، لور خور څوک په کور نه کښېني. لوریانې مې د خیره د خپلو خپلو کورونو دي. خو وای بختورې، یو زوی له مې واده وکړو، اما هر مور کې اوسېږي. وای بختورې، یو توریال پاتې دی، پوخ سرکاري نوکر دی. وای بختورې، پلار یې الله په جنتونو کا دوه کوره جوړ کړي دي. وای بختورې، یو کې پخپله اوسېږو او یو کې مو فقیران دي. وای بختورې، خو ما وی چې توریال خان کار څه کوي؟ سرکاري نوکر دی، د شکل نه غنم رنګې دی، خو زړه د شهزادګانو دی. وای بختورې. وعلیکم السلام. وای څومره ښکلې لور دی دا، رب خو دې زما انګور کا بچې. بلې نه خورې، لور خور خو د ورکړې شی دی، خو خدای دې نصیب ښه کړي. خورې ته غم مه کوه، ما کره به راج کوي راج، او بیا مونږ کره دی سو، او زما زوی سره به سمه د څوارلسمې سپوږمۍ ښکاره. خورې پلارې چې راشي نو خبره به ورسره کوم، ته خاطر جمع ساته. پړونې به زړوم، خدا جینې به کوم، سپوږمۍ مې ډېره خوښه ده. ښه ښه، ته چیغ وسکه که نه بختورې. زید برېښنا هم خفه کړم، او د هغې نه باوجود هم ولې شاین شاګفت ورکړو، او ته تېنه هم تاوېدې را تاوېدې، تاسو خو ډو پښتو په لر باندې نه یې تېر شوي. زه په پښتو د هر چا نه ښه پوهېږم، ځکه چې زه پښتنه یم. که خبره د پښتو شي که نه، بنده چې زید دا ککری روانه کړي. داسې خبرې مه کوه، زید څوک دی؟ زموږ خپله وینه ده، او پاتې شوې دا خبرې نو هغه د نصیب خبرې دي. ته ما ته عقل مه ښیه، چاته چې خپله زندګي د غر په شانتې لوی ښکاري، نو هغه وایي چې زندګي وړه ده. مال پیغورونه مه راکوه، زه د هر چا نه ښه ژوند تېروم. دا خو چې نا ټولې جینکۍ وادي شي که نه، اله به درته پته ولګي چې په تش میدان پاتې شي. د سبا نه څوک نه دي خبر، او خبرې انسان ډېرې کوي، داسې نه شي کېدی چې دا وخت په مینه محبت تېر شي. زه خو غواړم، خو تاسو نه غواړئ. زه ولې نه غواړم؟ خو که زما په خبره تاسو لږ غور وکړو. ته خدای تعالی د خوشحالو نه محرومه کړې، ځکه خو په ښه او بد کې فرق نه شي کولی. مروخ زما د خاطره، مروخ ته مه غوسه کېږه، دا چې څه وایي ټیک وایي. ټیک ده چې مروخ ښه پوهېږي، خو ستا په معامله کې ځان ندن کړی. بیا مې داسې سکون وکړه چې راپورې نښتې. د دپاره د هوریالي سره په داسې انداز کې په خبرو ونه ګورم. ته د میمونې تعلیم ته توجه ورکړه، نورې خبرې ما ته پرېږده. تا سره چې څنګ کې یم نو ژوند مې ډېر ښکلی وسي. ته ټیک وې، زما فیلینګ هم داسې دي. ته چې ماته میلو شوې، تا ټوله دنیا ماته بدله بدله ښکاري. هسې د واده نه پس د ښځې سترګې بدلې غوندې شي. هغه څنګه؟ داسې چې اول یې د خوشحالۍ میور خپل خاوند وي، او وروسته بیا مال او دولت. او هوښیاران خو پکې لا دام وایي چې د ښځې خواهشونو او د سړي د ټولو عمر ازمایشونو ته واده ویلی شي. غلط، بالکل غلط. د ښځې ټولو عمر ازمایش ته واده ویلی شي. زه خدای دې راته دا ازمایش هم ډېر ضروري. تعلیم لري څنګه نه نه ګوري زغوشه. ستا سټډي څنګه روانه ده؟ سټډي ته مې سهار شوق نشته، ستا په شان دي نه یم چې شپه ورځ کتاب ته ناست یم. کتاب د انسان بهترین دوست دی، او زما امتحان په سر دی. اگزام دې په سر دی، ته خواسم فست پوزیشن اخلي. خو چې ته وانخلي. زه خو چې تورو ټکو ته ګورم نو په سر مې در شي. ستا دلچسپي کموي ځکه زه خو هم زیات وخت آنټي سره تیر کړم. هوریاله ده داسې چې ټولو سره مینه کوي، احترام یې کوي،
خو زما یو خبر یاد ساته، چا سره هم دومره مینه مه کوه چې د هغه نه بغیر ژوند ګران شي. زه خو هغې سره زیاته مینه کوم. مورې په خیر علی، جینۍ دې خوښه شوه؟ څه یې ویل؟ بچې لږ ساړه وخوره، هر څه به درته وایم، خو لږ په سا صورت خوشم کړه. آبه د چانه خوښېږي زویه؟ رښتیا سپوږمۍ ده، سپین رنګ، پلان مخ، غټې غټې سترګې، په قلم جوړه ده. مور هسې دا راته ووایه چې ویل یې څه؟ وی بې صبره او به شي که نه. موری ډیر دی خوشاله کړم، بیا به ورکره کله ځي؟ لاړه بشم لاړه بشم. مورې ویل چې پلار سره به خبره کوم. مور خو راضی ده که نه؟ مور هم راضی ده او جینې هم خوشحاله وه. مورې هسې نه چې زما دا تور رنګ یې د پلار خوښ نه شي. وای زویا دا څه وې، ځوانان چا بدرنګ کړي دي؟ خو بچې یوه خبره مې واوره، سبا به مړه یم خو سړی په جیب او جینکې په رنګ ښه ښکاري. ښه زویه نو زه لږ آرام کوم، ډېر ستړی شوی یم. جی بس یو کپ چیم را لراولېږئ. ښه بچې، ډېر ښه.